یار راغی اسفندیاره په دغه فایل کې 100 تاریخه پورې نه لاړو بیرته کا لاړو هغه فایل راوړی هغه فایل خراکه یخ فایل ما استخدرلم یو قسم کلاسونه دي خزه کلاس نه بعد به پکې زه بیا خپل باندې خپل به دمر لراکه زه به خپل باندې وکم زکه چې اوس د سر کېګو پرې خیمونږ سره سټرینګ پوینټر یا کریکټر ایری د پاره کوم قسم پوینټر یوز کیږي نورمالي اوس دلته ما څه وکړلو ما دلته ډیکلریشن وکړلو درې قسمه ډیکلریشن مو وکړل دوه قسمه ډیکلریشن یو ما نورمال د ویریبل ډیکلریشن وکړو خو دا نورمال چې کوم د ویریبل ډیکلریشن دی دا مو سپیشل ویریبل دی ویریبل دی خو سپیشل دی سلام مونږ یو چې سپیشل دی ځکه چې په سنگل ویریبل کې سنگل ویلیو سٹور کیږي او دغه په سنگل ویلیو کې 20 کریکټر ټایپ ویلیو سیو کیږي اټ مین چې دغه نیچر چینج شو د نورمال ویریبل نه کلم چې یو ایری راشي ایری لپاره سبسکرپټډ ویریبل ایری میټریسز ټیبل دا مختلف قسم لینګویج کې ورته مختلف نامې اخلي مقصد یې سیم دی کلم چې په یو سنگل لیبل کې د سیم ټایپ مطلب دا چې دغه کې ټیک ته چې 20 ویلیو سیو کیږي خو ټایپ په ټولم څه شي وی کریکټر وی نو په دغه کې سنگل ویلیو ورسره موږ دلته څه ولیکلو یو پوینټر ویریبل هم ډیکلیئر کړلو خدلته نورمالي دغه مخکې که تاسو خیال کړئ کلم چې موږ یو نیم انټر کوو په څه شي سره په سی ان سره نو په کې څه مسله راتله په تیر کې مو تاسو ته ویلي څه مسله وه پکې د سی ان فنکشن په سټرینګ کیس کې څه مسله ده دلته موږ سره په دغه کې موږ څه وکړو اولن ډیکلریشن وکړلو د کریکټر ایری او سره د کریکټر ټایپ پوینټر بل خبره ده چې نورمالي په کلم چې موږ په تیر کلاس کې تاسو ته مو کریکټر ایری په فنکشن کې پاس کاله نو په فنکشن کې مو صرف نیم د کریکټر ایری لیکلی او په هغه کریکټر ایری په نیم باندې به ټوله هغه چې کومه سټرینګ وو هغه سټرینګ به پاس کېدو دغه وجه دا وه چې نورمالي موږ سره په کریکټر لکه په نورو کې موږ سره چې کوم ویریبل وي نو هغه ویریبل او په دغه ویریبل کې لږ ډیفرنٹ دی په دغه کې ډیفرنٹ دی چې که دلته ورسره ته امپرسنټ ساین ونه لیکي نورو نورمالي چې موږ څومره ټایپ هم د ویریبل ډیکلیئر کوو او د هغه ایډرس یې ساین کوو نو د هغه ایډرس سره به امپرسنټ ساین لیکو دلته مو که تاسو خیال وکړو مو امپرسنټ ساین نه یې لیکلی سلام نه یې لیکلی ځکه چې کریکټر چې کومه ایری ده دا بای ډیفالټ موږ سره د یو میموري ریپرزنټیشن دی یا مطلب دا چې دا نیم میموري ریپرزنټ کوي دلته ویریبل نه ریپرزنټ کوي دلته میموري ریپرزنټ کوي په کوم کیس کې په دغه کیس کې چې کله دویمه خبره ده چې په سی ان فنکشن کې دلته مثال په تور باندې موږ سره څه وي یو نیم داسې وي فور ایگزامپل یو نامه مو سره الطاف حسین اوس که وکړئ د الطاف حسین په منځ کې سپیس راغلو کلم چې زه په سی ان باندې دا ډیټا انټر کام دلته بیرته اوس وم خوم فور ایگزامپل دا مو کمنټس کړلو د کمنټ نه بعد دلته مو څه ولیکلو دلته مو ولیکلو چې سی ان او سی ان نه بعد مو ولیکلو چې نیم مو کړلو نو دا به څه کیږي په دغه باندې به مو سره چې کوم نیم کزه دا دا به نه انټر کیږي وی کسه ګوره دلته به زرا شم کمپایل وکم کمپایلیشن کې مو سره کسه ایرر وی خو ایرر به وخی کنه وی نو دغه ایگزیکیوټیبل کوډ راولي ایگزیکیوټیبل کوډ راغی زبر راشم دلته دا به زه دوزه رن کم چرن مکړلو پرن کې دوه کې مو ته سی چې نامه انټر کوم انټر کړل چې الطاف حسین دا یو نامه انټر مکړل مو ته اسنه پرنټ کړل ځکه چې سپیس دا چې نورمال کوم سی ان دا کنسیډر کی چې کلم سپیس راشي سپیشل کریکټر سپیس چې دا دلته ختمه شوه نو کلم چې موږ سره په ریل سیناریو کې خدا سي نه وي نو هغې خو ملټي لیټر کېدی شي یا ملټي کېدی شي یا ملټي ورډز کېدی سپیشل فنکشن دی سی ان ډاټ ګیټ په ګیټ باندې موږ څه کوو په ګیټ باندې موږ یو سټرینګ اخیستی شو اوس سټرینګ موږ په څه شي باندې اخلو د سی ان آبجیکټ کې انټرنلی موږ سره مختلف قسم فنکشن دي دا یو آبجیکټ دی او په دغه آبجیکټ کې نه یو فنکشن دی ګیټ په ګیټ باندې موږ سره چې ډیټا واخیستل شي دا ډیټا به چیرته اخیستل شي
دا به اخیستل شي او لګل به شي او سپیسیفیک ویریبل ته نیم او څومره کریکټر پورې دا به د 20 کریکټر پورې ځکه چې دلته ولا سایز ما ویل کړلو مطلب دا چې کدلته زوس التاب حسین شاه نو التاب حسین شاه بخاری خو شولو 20 کریکټر به واخلي دا نه پورته بنا اخلي سلا ځکه چې دلته ورته مو لیکلي چې داسې وکړه دلته به زه شي کوم زبر دا کمپایل کمري ما پکې وکړو وندا نماز بیا ګورم رن مکړلو دلته مچ شي ولیکلو ما ولیکلو التاف انټر مکړلو چې وکړلو نه مو پورا واخستو نو نورمالي موږ سره چې کلم ته وړي چې تاسو سره اوس کدل ته خیال وکي مو شي وکړلو په د پی ټی آر کې چې کوم نیم پروت دی هغه نیم مو شي کړلو د ویریبل په تر باندې پرینټ کړلو دا موږ سره یو پوینټر د سټرینګ چې کلم تاسو پوینټینګ پر موږ سره دای خدا مونږ سره یو بل اگزامپل دی مو دلته ټایپ چینج کړلو دا مچ شو کړو یو انټیجر ټایپ مو یو ارے د مارکس په نامه باندې جوړ کړل چې دا په ځون کې څومره 6 مارکس انټر کالای شي او دلته مچ شو کړو یو پوینټر ویریبل م کریټ کړلو دلته مو یو لوپ کاونټر ویریبل انټیجر آی انیشیټ کړلو کریټ کړلو دا دلته کریټ کالای شم په لوپ کې د نه نیم کریټ کالای شم خو ما بهر ځکه کریټ کړو چې لاندې کا ملټیپل ټایمز د آی استعمالام چې بار بار ډیکلیریشن مو ته ضرورت نه مو کړو جنرالایز سټیټمنټ مو ولیکلو چې انټر 6 نمبر په فور لوپ کې دننه ای 0 نمبر سٹارټ شي چې اولنۍ انډیکس د ارے د موږ سره 0 د دغه چې کوم اولنۍ انډیکس د 0 دی لاست انډیکس په د سایز نه یو کم وي نو لاست په څه شي 5 پوي او دلته موږ چې کوم کنډیشن چلند د 5 پوری درومي دلته چې کومه پیله ویلیو باندې واخلي هغه فلوټینګ ټایپ هغه سیو کیږي په دغه مارک په پیله انډیکس او پیله انډیکس څه دی 0 دی په 0 باندې بیا موږ شی وکړلو دا پی ټی آر مونږه ساين کړلو دا مارکس مونږه ساين کړل چې شي دا پوینټر ویریبل تا اوس دلته مخ کې ګورو دلته مو شی وکړلو په دغه کې دا اوس چې شو په دغه کې ویلیو سٹور شولې په دغه ویلیو سٹور کې دوه پر دلته مو ولیکلو چې مونږ سره کومي ویلیو ګوندي اوس دلته ز آیټریشن کم ملټیپل او په ملټیپل آیټریشن کې دلته په پی ټی آر دغه کې ګوره په مارکس کې کومه ویلیو دا په مارکس کې کومه په مطلب په دا یو ارے ورته مو ساين کړله دا ارے کې دلته مو چې وکړلو د دغه ارے په کوم په پی ټی آر په ایډرس کې چې کوم څه سپروت دی دلته موږ سره دغه څه یو ډیریفرنسینګ اپریټر ورته یو ډیریفرنسینګ اپریټر دا چې کزه وګورم چې زه ایډرس پرینټ کوم زه به سره پی ټی آر ولیکم کزه وګورم چې په دغه ایډرس کې چې کومي ویلیو پراتی او ا ویلیو زه قسم نو د پر بزت شی ولیکم د اسټریک پور سره ولیکم ګوره دوا قسمه خبرې دي کزه د دغه پی ټی آر کې ایډرس ګورم نو ایډرس ته پر بزت شی ولیکم سیمپل پی ټی آر به ولیکم او کدل ته مو سره پی ټی آر په پرینټ سټیټمنټ کې ولیکلو او په دغه کې مو سره ریفرنس لیکلای نو پر ریفرنس باندې بچ شي روشي ایډرس په نه روسي بلکې مو سره چې کومه ویلیو هغه ویلیو برادرومي اوس دلته راوشه د بدا کمپایل کم فور ایگزامپل کمپایل مکړو کمپایلیشن کې کڅ ایرر پکې یا به مو ته شو کې دلته مو ویلیو انټر کړ فور ایگزامپل 1.1 1.2 زر فلوټینګ ویلیو انټر کم 1.3 1.4 ځکه چې 6 ویلیو باخلي 1.5 1.6 انټر مکړلو نو دلته تاسو کتای شو مو سره شی وکړلو پی ټی آر مو پرینټ کړی دی او آر یو آی سټیشن کې ځکه شی کم پلس پلس کومه مطلب پہلا انډیکس سیکنډ انډیکس ثرد انډیکس دا بس 70 د لاسټه پوري او کدلته مثال په تور باندې زته دا چې کوم سټریک ته دا سټریک ته ختم کم ګوره دا ته مو ختم کړلو چې ختم مکړلو دلته ما کمپایل کړلو اوس ګورو چې آی ایټریشن پکې کیږي کنه پکې کیږي کا کیږي نو څه شی پکې موږ سره را درومي دلته مو ورکړلو 1.1 یا 1.3 4 5 1.6 1.7 ځکه چې 1.2 نه مو سٹارټ کړی دلته چې وکړلو ایډرس مطلب چې دا پیله ویلیو په کوم ایډرس باندې پراته دا ایډرس پرینټ کړو بیا چې پسې په کوم ایډرس پروت دی ایډرس بیا پسې مو سره ملټیپل ایډرسز دي دا ملټیپل ایډرسز او دغه په منځ کې په څومره هغه باندې فرق راغلی دی په 4 باندې پکې راغلی کنه ګوره دا 20 دی دا 24 دی دا 28 دی او دا څه شو په 4 باندې پکې چینج دا مرتبه ته ولګی دا چې فلوټ ته څومره 4 بایټ میموري الوکیټ کیږي نو نورمالي کلم چې تاسو وګورئ ممکن دی چې دا سه ملته جوړته ګوره ریفرنسینګ اپریټر مونږ شه امپرسنټ دی مطلب دا څه مطلب دی کله چې زه ایډرس د پوینټینګ کم د ایډرسز په ترو باندې مطلب دا کدل ته زه وغواړم چې زه ډایرکټلی ایډرس اکسس کم یا اساین کم ایډرس امپرسنټ بلی کم
کلم چې په کوم ځای کې ما ایډرس سیو کړی او ایډرس باندې چې کومې ویلیو سټور شوي زه اپرینټ کم نو د دغه پوینټر ویریبل نه مخکې به زه سټریک ولیکم دا الریډي پوینټر ویریبل دی په دغه کې ایډرس سټور دی او موږ وکړه چې ایډرس پکې سټور دی که زه غواړم چې په کوم ایډرس کومه ویلیو پرته ده نو دلته زه به پوینټر ولیکم نو په دغه باندې به چې په کوم ایډرس کومه ویلیو پرته ده او ما ایگزیکټ ما ویلیو راولي کمپایل مې چې چینج ما پکې وکړلو دلته به زه بیا ورته رن کم فار ایگزامپل 1.2 1.4 3 دا یې شی وکړو ما چې کومې ویلیو مونږ په کوم ایډرس باندې انټر کړي دي هغه ویلیو مونږ سره راغلی که ایډرس یې غواړي ایډرس یې پرنټ کولی شي نو دا یې مونږ سره د پوینټر ریلیټډ څه هغه بیسکس پروګرامینګ زو چې مونږ پکې وکتل زه ګورم چې د دلته ما کوم نور لیکلي آیا داسې شی پکې شته چې زه یې تاسو ته ایکسپلین کړم به دا خو سمپل د پوینټر ټایپ مونږ یو فلوټینګ ټایپ پوینټر جوړ کړلو او یو ویریبل هم سټیټیکلی انیشلایز کړلو د دغه ایډرس چې کوم دی د نم والا په نم کې ویلیو دا کنه او دا مونږ سره الریډي په یو ایډرس ته لیبل لګېدلی ایډرس په زه یې ساین کړم د پوینټر ویریبل ته دلته مې ساین کړی ایډرس یې ساین کېدو دپاره مونږ څه استعمالوو پوینټر ویریبل اوس ګوره دلته که زه تاسو ته دا کمپایل او پرنټ کړم دا به ما سره څه وښیي دا به ویلیو وښیي دا ویلیو ځکه چې ما سره ایډرس چې په کوم ځای باندې ګوره دغه په پوینټر کې مونږ څه اچولی ایډرس هم اچولی دلته به ایډرس وښیي مطلب دا په یو سپیسیفیک ایډرس باندې دا نم لیبل لګېدلی دی دلته یې چې وکړو دا هغه نمبر دی په دغه لیبل لګېدلی که زه وغواړم چې زه دلته څه شی پرنټ کړم او دا ویلیو د ایډرس نه پرنټ کړم نو دا اوس ما سره څه دی په دغه کې پوینټر کې څه ایډرس دی که نه دغه ایډرس نه زه ویلیو پرنټ کړم نو ما ورسره مخې ته څه ولیکلو پی ټي آر مو ولیکلو کمپایل مې کړلو سټیریک مو ولیکلو دغه نه بعد به زه دا رن کړم چې رن مې کړو تاسو کتای شو مونږ ریورسلی د څه شي نه ډیریفرنسینګ هم وکړلو د سټیریک په تھرو باندې مونږ ایډرس نه ویلیو پرنټ کړو نو سټیریک په تھرو باندې مونږ دا کړای شو چې مونږ د پوینټینګ کې په یو سپیسیفیک ایډرس باندې اوس ټایپ یې چې انټیجر دی فلوټ دی چې فلوټ دی د دغه پسې پلس مطلب دا اصل کې دا ګوره داسې لوکیشن دی ایرې ده که نه ایرې ما جوړه کړې وه په دغه ایرې کې داسې 15 شپږ یا چې هر څومره ان نمبر اف ویلیوز دي د دغه هر یو انډکس یې ما سره څه یو نمبر دی 0 دی 1 دی 2 دی 3 دی 4 دی دلته په دغه باندې یونیفارم یو لیبل لګېدلی فار ایگزامپل یو لیبل په څه لګېدلی مارکس په لګېدلی او د مارکس کې څومره 5 دی 6 دی 4 څومره وي فار ایگزامپل دلته 5 کا نو دا ما سره 6 لوکیشن کریټ شول اوس د هر یو چې کوم انډکس دی د دغه لاندې څه ایډرس هم لګېدلی دی ځکه چې دا ځان له میموري ده که نه دا ځان له میموري ده څه له ځان له ځکه چې دا که فلوټ وي که دا فار ایگزامپل فلوټ و دغه به 4 بایټ میموري دغه به هم 4 بایټ میموري داسې چې څومره میموري هم دي اوس دغه په منځ کې څومره ډیفرنٹ دی د دوه انډکس په منځ کې 1 دی که نه نو ما څه وکړلو ما چې دا کوم پی ټي آر دی مطلب دا چې دا انډکس په پلس پلس باندې ما انکریمنټ کړو چې دا کوم ایډرس ته پوینټینګ کی هغه ایډرس یو مخکې بوزه نو دغه ایډرس پسې نیکسټ څه دا دی دا بیا مخکې بیا بوزه بیا یې بوزه نو په دا ترو باندې زه د دغه هر یو چې کوم انډکس دی د دغه ایډرس هم راوښکای شم ورسره په دغه ایډرس باندې دلته ویلیو پرتی دا ویلیو هم راوښکای شم که زه ایډرس راوباسم نو زه به سمپل ولیکم او که زه فار ایگزامپل په ایډرس ویلیو راوباسم نو زه به د ویریبل نه مخکې څه شی ولیکم زه به سټیریک ولیکم کلیر شول ورته دا 1 1 هم چې پلس څه شی انکریمنټیشن دی که نه مطلب دا چې پیله خو به ما سره راشي یغه نه بعد چې کوم نیکسټ دی انکریمنټ کا او که تاسو خیال وکړو ما پوسټ فکس انکریمنټیشن کړی دی پوسټ فکس مسله کړی پیله راول هغه نه بعد یې انکریمنټ کا بیا دا راوله دغه نه بعد انکریمنټ کا که ما پری فکس انکریمنټیشن کړی وای نو دغه ایډرس په ځای باندې به اول دا پرنټ کړی وای بیا به دا پرنټ کړی وای په پروګرام کې که تاسو وکړو نو پخ کې ما څه کړی دی پوسټ فکس انکریمنټیشن وکنه پوسټ فکس دغه لپاره چې پیله انډکس چې په کوم ځای دی پیله انډکس پرنټ کا یغ پسې انکریمنټ کنه په نیکسټ ایټریشن کې بره مته فور لوپ لیکلی وکنه نو په نیکسټ ایټریشن کې دا به انکریمنټ شوي دا ویلیو هغه نیکسټ چې کوم ایډرس وي نیکسټ ایډرس به راشي یا په نیکسټ ایډرس چې کومه ویلیو هغه نیکسټ ایډرس ویلیو به راشي نو دغه لپاره موږ د پلس پلس پکې لیکلی دی کلیر شولو نور به انشاءالله په نیکسټ کلاس